بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر سیبانو دریم ډول د ګلومیرولونیفرایټس هم وایو. تاسو که په یاد وي ډاکټر سیبانو ما درته کله چې هغه شپږ سندرومونه ویلي، په خاصو کې سره اکیوټ ګلومیرولونیفرایټس مې درته ویل، سوري اکیوټ رینل فیلر په وخت کې، او یا هم د اکیوټ نیفرایټک سندروم په وخت کې، او په ځینې اوقاتو کې د نیفروټک سندروم په وخت کې. ورې ما تاسو ته هغه ځینې نومونه نور چې مثلا په دوو لیکچرونو کې تیر شول هغه مې هم نومونه اخیستي وو، صرف یاد مو دي، صرف نمونه مې اخیستي وو. یو هم له هغوی څخه ډاکټر صاحبانو مینیمل چینج ډیزیز وو، ما تاسو ته ویلي مینیمل چینج ډیزیز، مثلا پلانکۍ ناروغۍ مینیمل چینج ډیزیز رامنځته کوي. تاسو راځئ چې وګورو چې دا مینیمل چینج ډیزیز څه معنی لري. مینیمل چینج ډیزیز دپاره هم ځینې سننم شته ډاکټر صاحبانو، یا هم ځینې مترادف لغاتونه شته. تنا بعضې خلک دېته ام سی ډي وایي، یا مینیمل چینج ډیزیز. بعضې خلک ورته لپایډ نیپروسس وایو، بعضې ورته ډاکټر صاحبانو فوټ پروسس ډیزیز وایي، او بعضې ورته نیل ډیپوزیټ ډیزیز وایي. نیل ډیپوزیټ ډیزیز یعنی که چېرته تاسو په یو کتاب کې نیل ډیپوزیټ ډیزیز وینئ، که چېرته فوټ پروسس ډیزیز وینئ، که چېرته لپایډ نیپروسس وینئ، او که چېرته ام سی ټي وینئ، د دې ټولو معنا یوه ده چې ټولو ته څه شی ویل کېږي؟ مینیمل چینج ډیزیز. خلاص، یعنې تر اوسه پورې عام نوم د دغو ناروغیو دپاره چې انتخاب شوی دی د عالمانو په واسطه هغه څه شی ده؟ مینیمل چینج ډیزیز. لکه نامو څخه چې معلومیږي مینیمل چینج رښتیا هم په دې کې ډېر مایکروسکوپیک تغیرات لیدل کېږي. یو خو ډاکټر صاحبانو هغه تغیرات چې موږ یې په سترګو وینو، یو هغه دی چې په سترګو نه لیدل کېږي، مایکروسکوپ لیدل کېږي. یو هغه تغیرات چې په لایټ مایکروسکوپ سره هم نه لیدل کېږي، یوازې په الکترون مایکروسکوپ سره لیدل کېږي. نو که چېرته یو څوک د پښتورګو په داسې ناروغۍ باندې اخته سو پښتورګو کې چې هغه پواته په لایټ مایکروسکوپ سره مو نه لیدل سول، او هغه په څه سره ولیدل سول؟ په الکترون مایکروسکوپ سره یې ولیدل سول یا تشخیص سول. دې ته موږ څه شی ویلی سو؟ اسانه ده کنه؟ دې ته مینیمل چینج. طبعا به د دې کلینیک هم ډېر خطرناک نه وي، اراز والا به هم ډېر خطرناک نه وي، همداسې ده که یا ښه؟ په هر صورت دا اکثره وخت ډاکټر صاحبانو نیپروټک سندروم رامنځته کوي. مینیمل چینج ډیزیز څه رامنځته کوي ډاکټر صاحبانو؟ نیپروټک. یعنې د نیپروټک سندروم عمده سبب چې دی ډاکټر صاحبانو هغه همدغه مینیمل چینج ډیزیز دی. صحیح سو؟ داسې چې په ګلومیرولای کې ما درته ویل چې داسې تغیرات لیدل کېږي چې په الکترون په نوري مایکروسکوپ سره به ډېر سخته سره هغه لیدل کېږي ډاکټر صاحب، تغیرات ډېر لږ وي. یوازې ډاکټر صاحبانو په دا لیپایډ نیپروسس او پټ پروسس ډیزیز په دغو وختونو کې ممکن ځینې داسې تغیرات هم موږ تاسې وګورو چې هغه په لایټ مایکروسکوپ کې حتی د لیدلو وړ وي ډاکټر صاحبانو، په دا نورو وختونو کې اکثره وخت نه لیدل کېږي. او دا نور وختونو کې اکثره وخت تغیرات چې لیدل کېږي هغه باید په څه سره وګورو ډاکټر صاحبانو؟ په الکترون مایکروسکوپ سره، په خاص توګه سره په الکترون مایکروسکوپ سره به څه وګورو ډاکټر صاحبانو؟ بیسمنټ ممبران کې به وګورو چې ځینې پروټیني مواد ترسب شوي دي چې هغه ته یې پنډواله ورکړی دی، او هغه اجازه نه ورکوي چې هر شی ترې غي صحه څخه فلټر سی. اوس داسې یو تغیر په کرامن سره کړی دی. مینیمل چینج ډیزیز چې دی ډاکټر صاحبانو تقریبا 80% نیپروټک سندروم رامنځته کوي، یا په بل عبارت د نیپروټک سندروم سبب 80% اسباب چې جوړوي هغه چې وی مینیمل چینج ډیزیز. خبره دا ده چې د مینیمل چینج ډیزیز خپل اسباب چې دي په دې باندې ورسره خبرې کوو. صحیح سو ډاکټر صاحبانو؟ او دا هم اکثره وخت ډاکټر صاحبانو په هغو ماشومانو کې ډېر لیدل کېږي چې عمرونه یې تر 1400 کلو کښته وي، او دا هم په الیکانو کې نسبت ونجنو ته ډېر لیدل کېږي. یعنی په هرو دریو ماشومانو کې به په هرو دریو ناروغانو کې به دوه الیکان او یوه نجلۍ وي، ممکن یا کېدای شي الیکان ترې غلا ډېر وي. صحیح سو؟ ښه، په هر صورت او یوه خبره په یاد لرئ، دا چې په نیپروټک سندروم کې اکثره کسان څه لري ډاکټر صاحبانو؟ لیپیډ یوریا لري او هایپر لیپیډیمیا لري. او نو اکثره وخت ځینې لیپیډ ډاکټر صاحبانو خپله په دا ګلومیرولای کې هم ځای پر ځای کیږي. په دې خاطر همدغه نوم هم بعضې وخت ورباندې ایښودل شوی وي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو؟ څه چې شی ورته وایي ډاکټر صاحبانو؟ لیپایډ نیپروسس ورته وایي، لیپایډ نیپروسس. په یاد مو ده؟ ما تاسو ته مخکې په دې باندې بحث کړی، ایتو پیتوجنیس تراز ډاکټر صاحبانو د مینیمل چینج ډیزیز اصلي سبب تر اوسه پورې معلوم نه دی، ان ناون ایتیالوجي دی ډاکټر صاحبانو. خو بیا هم ځینې شیان پیژندل شوي دي چې ممکن د دې ناروغۍ په راتګ مستراتک کې لاس ولري. یعنی تقریبا اکثره میجورټي کیسونه چې دي د مینیمل چینج ډیزیز سبب یې معلوم نه وي، یا ودم ناروغ پر چې باندې اخته سي ډاکټر صاحبانو مینیمل چینج ډیزیز، او پایله به چې ویني پروډکټ سندروم. خو ځینې کسان بیا کېدای شي چې یو معلوم سبب ولري او له هغو نه وروسته په مینیمل چینج ډیزیز باندې اخته سي، لکه مثلا خاص وګه سره د هاجکن ډیزیز په وخت کې. په یاد مې دي هاجکن او نن هاجکن لیمفوما چې ماته سویل وو، ایچ آی وی انفیکشن په وخت کې، او یا هم د ځینې دواګانو د خوړلو څخه وروسته لکه تر انسایټ یا نن سټرایډل انټ انفلمیټری ډرګز
ریپامپسین او انټرپیران الفا. دغه دواګانې هم کولای شي چې ځینې کسان تر ډیره وخته پورې که دغه شیان وخوري نو دوی کیدای شي پر چه شي باندې اخته شي؟ ډاکټر صاحبانو، په مینیمال چینج ډیزیز باندې اخته شي. مارفالوجي ته راځو. دا چې مینیمال چینج ډیزیز ساته په نوري مایکروسکوپ سره نه لیدل کیږي، نو په پښتورګي کې کوم تغیرات په سترګو لیدل کیږي؟ پښتورګي به څه رقم وي؟ نارمل. په سترګو چې موږ تاسې پښتورګو ته وګورو څه رقم معلومیږي؟ نارمل. اما که چیرته ډاکټر صاحبانو په لایټ مایکروسکوپ سره موږ تاسې وګورو، سره له دې چې غټ عمده تغیرات چې وي ډاکټر صاحبانو په اولو وختونو کې څه رقم وي، هغه په لایټ مایکروسکوپ سره نه لیدل کیږي. البته خو خپله په ګلومیرولس کې دننه، خو له ګلومیرولس څخه د باندې په ځینې ساحو کې ممکن د مینیمال چینج ځینې تغیرات موږ تاسې وګورو. صحیح سو؟ شپار صورت مینیمال چینج ډیزیز کې ماته چې په لایټ مایکروسکوپ کې کوم خاص نتیجنونه موږ تاسې په هغه کې نه سو لیدلی په خپله ګلومیرولس کې، خو په ټیبیولر برخه کې ډاکټر صاحبانو بیا موږ څه شي لیدلی سو؟ تغیرات لیدلی سو. مثلا په دې کې به هم داسې وي، دا چې دلته ځینې پروټیني مواد راغلي دي، دا پروټیني مواد اکثره بیرته دلته ترسوب کړی وي، نو هغه به په دغو حجراتو کې د اګۍ د سپین په ډول سره یا د هایلیني موادو په ډول سره ولیدل شي چې پراته به وي. صحیح سو؟ په دغه ځای کې هم ګورئ تاسو ته معلومیږي ډاکټر صاحبانو. بل په دغو حجراتو کې کیدای شي وایي ځینې کوچني کوچني واکیلونه جوړ شوي وي، یا کیدای شي چې ډاکټر صاحبانو شحمیات پکې ولیدل شي. په دې خاطر خو لیپایډ چینج ورته وایي دغه مینیمال چینج ډیزیز ته. او په انټرسټیشم کې بیا موږ ته شي وینو ډاکټر صاحبانو غیر نارمل مایع به ګورو چې دغه انټرسټیشم په دغه ساحو کې راټوله شوې ده. په دغه پکچر کې ډاکټر صاحبانو تاسو ته معلومیږي ګوري دغه مینیمال چینج ډیزیز دی. ډاکټر صاحبانو په مینیمال چینج ډیزیز کې ډاکټر صاحبانو تر ټولو غټ تغیر چې راځي هغه په چش کې راځي، په دغه بیسمنت ممبران د دیپ کمپوزیشن کې راځي. دا سختیږي، لینزواله پیدا کوي، او تر دې بیا په اسانه سره ځینې مواد نه تیریږي. پایله به چی وي ډاکټر صاحبانو؟ او بیا اینډ سټیج قرار قرار رینل فیلر، کرونیک رینل فیلر، کرونیک رینل فیلر. او پایله به چی وي؟ اینډ سټیج کډنی فیلر یا اینډ سټیج کډنی ډیزیز، اخیری پایله دغه دغه وی ګوري. دا ډیر خطرناک حالت دی. د کلینیک له نظره چې موږ تاسو ورته وګورو ډاکټر صاحبانو، ام سی ډی یا مینیمال چینج ډیزیز چی وي، دا اکثره وخت شیر رامنځته کوي. ماته ایسته مخکې ویل اتیا پیاسه دی نیپروټیک سندروم رامنځته کوي. نو په دغو کسانو کې به چی ووینو ډاکټر صاحبانو موږ تاسو د نیپروټیک سندروم راز به پکې ووینو؟ لکه مثلا خاص څوک سره چی بولري پروټین یوریا. په نیپروټیک سندروم کې تر ټولو غټ شی چې موږ تاسو لیدل ډاکټر صاحبانو غټ شی وو سلیکټیو پروټین یوریا. په خاص څوک سره البومین به پکې ډیر زیات ادراکیږي په ادرار کې نه. او بل به چی لري ډاکټر صاحبانو؟ هایپرټینشن. خو هایپرټینشن ډیر د پام وړ نه دی. نیپروټیک سندروم کې ماته چې هایپرټینشن په نیپرایټیک هایپرټینشن هایپرټینشن د پام وړ وي، خو په نیپروټیک کې هایپرټینشن بیا د پام وړ نه وي ډاکټر صاحبانو. صحیح سو؟ دغه ماشومان اکثره عمرونه د 14 کلو څخه کښته وي. ماته سم مخکې ویل چې په خاصو کې سره د 14 د 8 کلو په شاوخوا کې وي. په صورت عموم کې ډاکټر صاحبانو نه یوازې دا کسان چې د نیپروټیک سندروم اراز لري، بلکې د دې ترڅنګ دا کسان چې لري ډاکټر صاحبانو دا د ریسپایرټری سیستم اراز هم لري. په خاص توګه سره کېدای شي چې تکراری د ریسپایرټری سیستم انتانات ورکی، او یا هم کېدای شي چې مثلا ځینې اټاپیک الرجیک ستونزې پکې ولیدل شي. ګوره یو خبره په یاد لري، په صورت عموم کې کله چې د نیپروټیک سندروم یا نیپرایټیک سندروم اراز په چا کې ولیدل سول، هغه کسان اکثره وخت د هارت فیلر اراز هم لري، ځکه چې والیم په زړه باندې زیاتیږي، او دا زیات والیم بل اخره هایپر لکه د قدای سره مسکی مثلا شیر مسکی وین نس کوله ټول وین چې پم کی بل اخره هارت فیلر، او بل اخره کنجشن، او بل اخره سږی هم لکه راولی کی، بل اخره پلمونری اوډیما، او بل اخره په پښتورګو کې تکراری انتانات، او بل اخره د استغرات کې لکه د انټرنزیک استما. سفر صورت په دې کې شک نسته ډاکټر صاحبانو چې مینیمال چینج ډیزیز هم دی سټیراید دی پاره ډیر سنسټیو کسان دي. دغه ته چیرته موږ سټیرایډ په هاي دوز سره شروع کو، نتیجې به ډیره شوي. او اکثره وخت دا کسان ډاکټر صاحبان دي مینیمال چینج کسان چې دي، تر سټیرایډ ورسته، تر سټیرایډ پرشول ورسته رلپس ورکوي. خو بیا هم د څو کلو په ترڅ کې کېدای شي چې دغه کسان بالکل د اغراضو څخه فریسي، او بل اخر پښتورګي د تل د پاره کار شروع کی. یعنی دی انزار بد نه دی، یعنی پروګنوز یې بد نه دی ډاکټر صاحبانو د مینیمال چینج ډیزیز هم لکه د پوزټیو پروکوکل په ډول سره. خو ځینې کسان بیا کېدای شي چې خپل پښتورګي د تل د پاره د لاسه ورکي، او یوازنۍ لارې بیا چی وي؟
رینل ترانسپلانټ په غیر دغه کې کېدای شي چې مشتاسي دغه ماشومان د لاسه ورکو، خو که چېرته سټرایډ ورته شروع شي ډاکټر صاحبانو، سره له دې چې دا ریمیژن او ریلپس، ریلپس او ریمیژن دې ته وایي چې بیرته راګرځي ور باندې صحیح سو لري، خو بیا هم د څو کلو په ترڅ کې کېدای شي چې ډاکټر صاحبانو د دې ادرار له پروټینو څخه بیخي پاک سي، یعنی فری اف البومین یوریا ولري دا کسان، ځکه چې البومین یوریا د نیپروټک سندروم تر ټولو غټ سبب هم نه، دا تر ډیرو کلو ممکن ورسره دوام ولري، خو د 15 شپږو کلو په ترڅ کې دغه ماشومان کېدای شي چې بالکل داسې ادرار ولري چې په یوه کې بالکل پروټین وجود ونه لري. موږ ته پیژو په نارمل حالت کې په ادرار کې پروټین نشته ډاکټر صاحبانو صحیح سو، نو عموما کچرته د نیپروټک سندروم کسان تاسو فراغ لاله تر ټولو غټ شک چې ورکوي په چش باندې وکوي مینیمل چینج ډیزیز، او مینیمل چینج ډیزیز ډاکټر صاحبانو تقریبا میجرټی چې وی سبب معلوم نه وی ایجوپیټیک وی، یو څوک کیسه کېدای شي چې د ځینی معلومو ناروغیو څخه ورسته ولیدل سي، لکه ما چې تاسو مخکې یادونه وکړه، مثلا کچا پروټین یوریا، لیپید یوریا، هایپر لیپیدیمیا او اوډیما درولودل، تاسو شک پچې باندې وکړئ په نیپروټیک سندروم او په خاصو ماشومانو کې، او د نیپروټیک سندروم له جملې څخه بیا شک د پښتورګو په کومه ناروغي باندې وکړي په مینیمل چینج ډیزیز، او مینیمل چینج ډیزیز مرتاسي پیژنو چې هغه تغیرات چې په سترګو نه لیدل کیږي په نوري مایکروسکوپ سره په اسانه نه لیدل کیږي، بلکې دا تغیرات په چش سره لیدل کیږي په الکترون مایکروسکوپ سره، خو په دې کې شک دسته البته په ګلومیرولس برخه کې، خو په ټیبیولر برخه کې بیا کوم تغیرات چې دي ډاکټر صاحبانو هغه په نوري مایکروسکوپ سره هم لیدل کیږي، خو خپل موږ پیژو چې بیسیکلی دا د ټیبیولر ډیزیز نه ده، ځکه سره چې ما تاسو د پښتورګو ناروغي شروع کولې ما د ټول چې د پښتورګو یو نیپران په مختلفو برخو کې تقسیموو، مثلا ګلومیرولر ډیزیز ځانته وایو او ټیبیولر ډیزیز ځانته وایو، موږ تاسو خدای ناروغي بیخي پرې شي دي تر اوسه، موږ یوازې په ګلومیرولس کې اخته یو، چې له دې جملې څخه تر اوسه پورې موږ تاسو یوازې درې ډوله ناروغي وپیژندلې، درې پوست ټریپټوکوکل ګلومیرول نیپرایټس، اغه نور خیر کوشنی کوشنی ډولونه پسې پرېږدي صحیح سو، پوست ټریپټوکوکل او نان ټریپټوکوکل ورشته څلور، او بل چې وو ډاکټر ریپټ پروګرسیو ګلومیرول نیپرایټس او مینیمل چینج ډیزیز، دا موږ تاسو وپیژندلې، ان شاء الله پراتلون کې درس کې به موږ تاسو به په چشي باندې خبرې کوو ممبرانس ګلومیرول نیپرایټس.